دا تورا شپا تورا تیار دا وای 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 آقا زما د مدینه پلور زینا علی توای چی زرا شاوای وای وای راش چی ورکلی بیا د خلکو مانتونا علی حیران شو چی سو شو وای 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 د خدای رسول وی د الله و حکمنا د بیت الله په طرف ګوري وای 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 زید رسول په مخدوخ کو کتارونا یدر لرزم بکل کلا وای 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 کل چی اخلی بیت اللہ نرخصتونا د خپل وطن رواني کی وای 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 د خدای رسول کما شمسل گئی وهینا یاد پلان نکا کلای پری خو وای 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 دمک خلقو پیرنگ رنگو کل ظلمونا هم ورسر عصیدی کا کبر وای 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 دانی مشی پی تور تیاری سفر کبینا د غار سور په طرف درومي وای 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 په یرا یرا صدیق اخلی قدمونا یا کفار وکړ دا اعلان وای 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 د پاک رسول په سر باور کړ دولتونه او کچای نخا پترا کلا وای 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 ورلب ورکلو سلو خانا انامونا پغار سور کی چی داخل شو وای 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 رسول الله صدیق تو کړل اوازونا یا رزیدن نا تشریف راوړی وای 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 مال رکړی دی د غار دوړې ګردونا پدغه وخت کون تر راغلا وای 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 د غر په خل کې خپل جالا جوړوینا جولا گئی خپل مهنت شروع کړو وای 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 د غر په خلې را خور کړل جالونا یا کفار چې غار تر نږدې شو وای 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 کوتر الوزی وزری پرکوینا دوی چې د غر خلتا نظر کړو وای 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 پرات پیو د جلاګي خور جالونا کو دې غار تاسو پر غلي وای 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 نبکون ترا دل توا نبجالونا کو دی غار تاسو پر غلی وای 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 نب پریود جلا گئی خور تارونا کفر واپس تر بیر تلاړ وای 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 الله کوي د خپل حبيب حفاظتونا انصار ټول په انتظار دی وای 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 د مال
مدینه لري کوسه صفا کوي نا د پاک رسول درات لوغاک شو وای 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 جون ولاړی پکټو تمبل وهینا سوک د کجرو پاسرو نو وای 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 کبی د پاک رسول الله انتظرونا چې مدینه ته شو رسان وای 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 د مرحبا مرحبا جوړ شو لاوازونا چې مدینه ته ور داخل شو وای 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 انصر وشندل نبی باندې ګلونا د پاک الله شکر یې وکړو وای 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 ویړیا نصیبی دا حضور شو دیدنونا یا بابو لرم د غارمان وای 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 چې د حضور د روزي وکړم سلامونا چې د حضور د روزي وکړم سلامونا دا مصری په आवाज د ډیر ګران ناتخوان زینت الله فایز او ډیر ګران جناب عبدالحکیم سدابهار او ډیر ګران جناب ابو منصور قیام الدین توحیدی والسلام.